د زابل د اجو کاپا او د علماو په منځ کې واقعات هم څه غټې ستونزې پرتې دي. د دوی هم دا ستونزې دا دي چې بعضې جهید علما له لیسته ایستل شوي دي، د هغو په ځای باندې دوکاندارانو، رخشوانو یا خېښو خالو وسلې کوي مسایل دي چې هغوی ځای پر ځای شوي دي. دوهمه مسله دا ده چې د علماو معاشونه پر وخت خپل وخت نه دي رسېدلي. درېیمه مسله دا چې خپله د اجو کاپو ټوله اداره په شمول د ولسوالیو د مدیرانو یا د اختلاس شکایت کی او هغوی په اداري امورو کې د استعفا تر سرحده پر رسېدلي دي، ځکه رئیس فکر کوم د کار تجربه پخوانۍ نه لري. دا یو ځل نه ده، تقریبا شپږ میاشتې کېږي چې زموږ راټولېدل دوام لري، حتی زه وزیر ته تللی یم. دغه د نواز په نامه ده، لس کاله باید په ثبوت رسوم چې اوس هم په پاکستان کې خوراک اخلي. د امازوی ده، د شاجوی ده، فضل رحماني شاباران، دا د شاجوی د مسازو د کلي د په کندهار په ارغنداب کې پروت. دا هم لس کاله بعد په ثبوت رسوم. ما هر څوک چې تحقیق کوي زه په ثبوت رسوم. دا یې دلته معاش ور اجرا کړی ده، او دغه قاسم د تاریخ دوی تېر ټول بازار بهته یې پېژند. کوم لا ده ته یې راته ووایاست. وکړئ ګوره، دغه اسناد دي چې د پلار په نامه د حاجي کجیر په اول ستون کې دی لیکلی، د حاجي محمد کجیر په مدیر اعلی په معلمینو کې، په معلومینو کې دغه د محمد کجیر د رئیس د ماجرینو د سیله د سره د پلار سره سلام علیکم درلود. دغه د په جدول کې د امضا د حتی د وزیر احکام یې لا خوړلي دي. داسې موږ مبارزه و مطلب دغه یې کړي دي. یو اسماعیل د اسرائیل په نامه د په ټول زابل کې زه اوس هم ولاکه پېژنم. دا چې ده په روپۍ ځینې اخیستې دي، هره معامله یې ورسره کړي. دغه اسناد یې ما نه دي جوړ کړي، وزیر احکام د نیازي احکام یې خوړلي دي. عمده خبره به درته وکړم چې دا چاودنه سوې ده، هغه اسناد دلته موجود دي. ټول برابر سوی ده، څلور څلوېښت زره افغانۍ دي. دغه د ادارې لاندې د دوه لکو څلور پنځوس زره. بل یو دا کار کړی دی، ونیازي ته پروسږ کال د سینک په مسجد کې پنځه څلور لکه نوي زره افغانۍ زیاتې سوې وې. دی ورغلی و پټ، موږ یې هېڅوک نه خبر کړي. وزیر هغه وزیر چې دغه کړی دی، پیشنهاد کړی دی، خپل مسجد یې په مسجد کې محمدیه ورته معرفي کړی دی. دغه هم خواهش ده د دې حکومت څخه که رښتیا دا حکومت عدالت عدالت وایي په لحاظ د خدای، نور که زموږ غور څوک نه کوي، د دغه خیش خاله، د دغه ظالم، د دغه غاصب څوک پشتیبانی کوي. زموږ د جناب علي صاحب خدا غوښتنه ده، بیا هم د جناب وزیر صاحب غوښتنه ده. تېر کال استعفا کړي د یو چا چې اسناد پیدا سو، هغه رئیس نه چې زه خپله یم لازاده برات نه اوله ورځ مې واده درسره کړی، اوس مې هم دغه واده درسره. بیا هم درته وایم چې هر زور واکوي، زور کوي، زور ته زه تسلیمېدونکی سړی.